پیغمبر علیه الصلاه و السلام فرمای د جمعې په ورځ عطر خوشبوم لګوي خوشبو لګوي حتی پیغمبر علیه الصلاه و السلام فرمای ابو داود حدیث دی وای کچیر د خپل خوشبو نه درلوده د کور والا عطر راتو واغه ولګوا اغه ولګوا ځکه خوشبودار ځوان د الله ته ډیر محبوب دی او بدګودار ځوان د موت ته لخن نه راکی صحیح سلو بیا نو وسی خبره دادا چ دا خوشبو عطر نه دی عزیزانو دا اوس اکندار ولای حساسیت بول دا الرجی چې کوم ده دا ډیر عطر داسې دی چې هغه سړی د چا و څنګه ته ودی الرجیس بیا پزرای لا سترګې وشکې کوا زکام داسې عطر سړی لګی چې بالکل هلکا چې ما مولک در بوې دي دا د رقم خلک ست غریبان چې جی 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 پر کالی عطر ته کړی هغه نو ګوره د چا د مړو اتری کده چا اتری داسې مکوه قطعا مکوه چا ته ضرر او توان نقصان مو ورسوه اتر ولګوه خوشبو ولګوه دومره ولګوه چې ستا تر حد پورې ته دا خپل ځای بویولی سي او بل چا ته ضرر او نقصان ونه رسیږي زموږ خدای بخت دا جمعې بغیر دغه مستریانو شارمیان راځي دا رخصو والا د غربت توهین نه کوم الله په ما خبر دی د دې د بیوقوفۍ د کوم داسې خرن کالی داسې تور کالی داسې تور نوکان ولې خیر دی ولا مولي صاحب نو بس دونه نه دی خرن دا په شل لک روپۍ موږ غالي اواري کړي بیا وای دا ملا ډیر متکبر دی او ډیر داسې داسې دی نه نه ظلم نه کوي غلط کار مکوا راس به شک راس غریبه به الله در کړي پټو در سره راوړه غا واروا کستا پټو تر تاله مرداري نو بیا خو در کوم نو نسی کېدلی صحیح سلو دا الله رسول بیا د جمعې پر څه کوي خپل حضرت ابو هريره فرمای په امر سم د جمعې پر ورځ خاص کر لنګوټه تړله عمامه تور عمامه به تړله او چې بکله دا عمامه نه ولا لنګوټه به نه ولا پګړۍ به نه ولا بیا پیغمبر علی صلی الله و سلم یو پټو به تر سر وتړی بیا د جمعې منچ دی هغه کوي خامخا صحیح سلو وسم د مشران خلکو د پاره ش شایسته پټو سړی وتړي یا ش شایسته کلنګوټه و هغه سړی وتړي ولې زموږ د جمعې ورځ ده د جمعې ورځ ډیره محترمه ورځ ده او د محترمې ورځ د پاره احترام دا ضروری دی